السلام علیکم دوستانو په دغه نن کلاس کې موږ زده کوو 100 words سل لغاتونه خو هغه لغاتونه چې دا انګلیسي کې ډېر زیات مهم دي چې دا باید ستاسو په لیکلو سره هم زده وي او دغه شانتې په ویلو سره خو بیخي ضروري پکار دی او دا ټول به adjective وي صحیح ده دې کې به صفتونه وي یو رقم بل رقم لغاتونه به وي خو ډېر زیات مهم دي نو راسره یې وګورئ د هغې نه مخکې ویډیو سره لایک کوئ زموږ که چېرته یوټیوب چینل ته نوي راغلي ضرور یې سره سبسکرایب کړئ نو راځئ چې شروع پرې وکړو زموږ سره فرست لغات دی اولنی یو happy معنا خوشحاله happy خوشحاله بل دی sad خپه sad angry غصه په قهر باندې یعنی څو غصه وي نو هغې ته موږ وایو angry next دی beautiful ښکلی ښایسته ugly بدرنګه big لوی یعنی غټ small ورکوټی یعنی کوچنی په یوه اندازه کې چې یو شی ورکوټی وي کوچنی وي موږ ورته وایو small next دی tall لوړ مطلب دنګ چې ورته خلک وایي لوړ short لنډ young ځوان young یعنی ځوان thin نری وچ ورته موږ وایو thin old زوړ یا بوډا ته هم ویل کېږي old fat چاغ مطلب چاق وزن کې چې یو سړی ډېر زیات وي موږ ورته وایو fat good ښه hot ګرم hot معنا ده یعنی ګرم cold یخ fast چټک یعنی تیز په سپیډ کې چې سیوا وي مطلب تیز چې موږ وایو fast next لغات دی زموږ سره bad مطلب بد یا خراب دواړه معنا ورکوي slow ورو موږ هم زیاتره خلک سلو وایي strong قوي زورور طاقت والا چې وي weak ضعیف یعنی کمزوری poor غریب clean صفا یا پاک چې ورته موږ وایو clean dirty چټل ګنده سقا مردار چې ورته موږ وایو easy آسان difficult سخت difficult یعنی سخت bright روښانه dark تیاره loud لوړ غږ تیز آواز چې وي موږ ورته وایو loud quiet آرام چوپ چې وي quiet
friendly friendly دوستانه یو فرند دی چې هغه موږ دوست ته وایو ملګري ته خو فرندلی چې داسې دوستانه خوی کوي نو هغې ته ویل کېږي friendly kind kind مهربان brave brave زړور brave مطلب زړور clever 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 هوښیار زیرکه چې موږ ورته وایو هوښیار clever lazy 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 سست یا تنبل lucky lucky بختور قسمت دار چې موږ ورته وایو چې تا لکه ډېر بختور یعنی قسمت دار یې nervous nervous عصبي ګوره nervous عصبي ته دلته معنا ورکړې دا دغې ته هم ویل کېږي ورخطا ته چې کله ستاسو یو انټرویو وي یا تاسو یو چا سره خبرې کوئ تاسو هلته ورخطا کېږئ نو دې حالاتو ته ویل کېږي nervous لکه I'm feeling nervous زه ورخطا کېږم polite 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 مؤدب ادبناک rude rude بې ادبه یعنی بد اخلاقه ته هم ویل کېږي rude beautiful beautiful ښکلی یعنی ښایسته clean clean صفا یعنی پاک clear clear روښانه یعنی واضحه او دغه لغات چې زیاتره خلک یې غلط تلفظ کوي ویل کېږي لیکلو کې داسې ویل کېږي چې comfortable لیکل شوی داسې دی خو د دې چې دی تلفظ اصل کې دی comfortable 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 څه ته ویل کېږي آرام ته مطلب یو ځای کې ته راحته یې زړه یې غواړي چې پاتې شي یو ځای کې یو سیټ وي مطلب په موټر کې ناست وي هلته ته آرام یې مطلب راحته ناست داسې په کور کې شو احساس د راحتیا کې نو موږ ورته وایو comfortable dangerous dangerous خطرناک delicious delicious خوندور مزیدار خوش ذائقه expensive expensive ګران قیمت famous famous مشهور friendly friendly دوستانه gentle gentle نرم مطلب یو کس دی هغه موږ وایو چې نرم داسې نرم ته نه ویل کېږي په خوی کې ښه وي اخلاق یې ښه وي دې ته موږ داسې کس ته هم ویلی شو چې gentle یعنی نرم healthy healthy روغ صحتمند next لغات زموږ سره دی ګورئ دلته دا شروع شوی د اچ نه خو زیاتره خلک دې ته وایي honest لکه اچ دی نو اچ تلفظ کوي خو په اصل کې دلته اچ موږ بلاست کوو دا به موږ سایلنټ کوو وبې غورځوو د او نه به شروع کوو honest honest رښتینی ایماندار یو کس دی هغه رښتینی دی ایماندار دی بس honest ورته ویل کېږي honest غلط دی اچ پکې سایلنټ important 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 مهم interesting interesting په زړه پورې jealous jealous حسد کوونکی lucky lucky بختور modern modern عصري لکه یو ځای دی زه وایم چې دا ځای چې دی ډېر عصري دی نو modern ورته موږ وایو بعضې خلک وایي نن سبا وایي زمانه چې دی دا ډېره modern شوې ده modern مطلب عصري ده
narrow narrow मतलब तंग neat neat पाक सपा nice nice ختم मिल की खाइस्ता था मिल की nice patient patient صبر ته ویل کی صبر چې څوک کوي هغه ته patient وایي next لغات دی زمونږ سره perfect perfect ویل کیږي بشپړ یعنی پورا perfect pleasant pleasant خوښونکی powerful powerful ځواکمن یعنی قوي proud proud ویاړونکی quiet quiet آرام یا غلی چپ real real رښتینی اصلي relax relax آرام یعنی راحته safe safe خوندي محفوظ sharp sharp تیز ته ویل کیږي مطلب موږ وایو sharp دا چاقو ډېر تیز ده یا د پنسل نوکه ډېره تیزه ده نو ورته ویل کیږي sharp shiny shiny ځلانده simple simple ساده ته ویل کیږي او بل معنا ورکوي آسان slow خو په خپله slow ده یا زیاتره خلک ورته ورو هم وایي smooth smooth نرم soft soft هم نرم strange strange عجیبه strong strong قوي زورور tall لوړ اوږد دنګ thick thick اصل کې thick ویل کېږي ګڼ ته thick یعنی ګڼ tight کلک ته ویل کېږي مطلب یو شی تا پسې ډېر کلک وي tight وي لکه یو شرټ واغوندې هغه ډېر زیات ټایټ وي نو مطلب دا شو چې تا پسې نښتی دی یعنې ډېر کلک دی ټایټ دی بل دی زموږ سره ټایني ټایني ویل کېږي کوچني ته یعنې true true رښتینی یعنې رښتیا useful useful ګټور warm یا ورته warm هم وایي warm ګرم wide wide پراخه wonderful wonderful عالی next one دی زموږ سره young ځوان angry غصه better ګوره better better مطلب تروش ته ویل کېږي یو better دی هغه ښه ته ویل کېږي خو دا better تروش calm ال سایلنټ دی په دې کې بلاست کوو یې ډایرکټ وایو چې calm آرام careful careful محتاط cheap cheap ارزانه clear روخانه یعنی cool ساړه یخ ته ویل کېږي لکه cool deep deep ژور different different